د پاکستان لرامنځته کېدو مخکې د ماتېدو په هکله د مولانا آزاد وړاندوینې چې ډېر یې په حقیقت بدل شوي او راتلونکي کې هم د پاکستان د لا پاشل شونتیا موجوده ده. د دغې موضوع نور جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ او مینه چینل هم سبسکرایب کړئ. مولانا ابوالکلام آزاد د 1383 کال د نومبر پر 11مه د سعودي عرب په مکه المکرمه ښار کې د یوه هندوستاني کره وزیږېده. د مولانا آزاد کورنۍ په هند کې د 1455 کال ناکام بغاوت وروسته سعودي ته کډواله شوې وه. د نوموړي پلار مولانا خیرالدین د 1499 کال کې بیرته هند ته ستون او په کولکاته کې چې هغه وخت کلکته نومېده میشت شو. مولانا آزاد له کوچنیوالي د لیک او لوست شوق درلود او په 12 کلنۍ کې د ماشومانو مجلو لپاره لیکنې پیل کړې. نوموړي په 1912 کال کې د الهلال په نامه مجله خپره کړه چې خورا تاوده بحثونه یې راوپارول او له 2 کاله خپرېدو وروسته د هغه وخت انګریز حکومت له درنې جریمې وروسته وتړله. مولانا آزاد له بنګاله تبعید او د اوسني چهارکھنډ ایالت رانچی ته تبعید شو. په سیاسي ډګر کې مولانا آزاد له پیله د هند خپلواکۍ لپاره ملي وحدت تر ټولو ګټوره وسیله بلله. نوموړي 1921 کال کې په آګرا ښار کې یوې غونډې ته د الهلال هدفونو په هکله وویل: باید ووایم چې لومړنی هدف مې د هندوانو او مسلمانانو ترمنځ اتحاد او اتفاق رامنځته کول دي. غواړم مسلمانانو ته ووایم چې له هندوانو سره د مینې او ورورګلۍ اړیکې رامنځته کړي چې یو بریالی ملت جوړ کړو. هغه مهال چې په هند کې قومیت او کلتور ته له مذهبي زاویې کتل کېدل، مولانا آزاد د یوه داسې ملت خبره کوله چې د مذهب توکم یا جنسیت پر بنسټونو ویشلی نه وي. مولانا آزاد د هند ویش مخنیوی ډېره هڅه وکړه. 1946 کال کې چې تر کافي بریده د هند ویش نښې نښانې څرګندې شوې او دواړه ګوندونه یعنې کانګریس او مسلم لیگ د هند پر ویش هوکړې ته ورسېدل، مولانا آزاد ټولو ته خبرداری ورکړ چې راتلونکي کې به هندوستان د دې ویش ناوړه پایلې وویني. نوموړي ویلي و د کرکې پر بنسټ رامنځته کېدونکی هیواد به تر هغو پاتې شي چې تر څو کرکه شته او کله چې د ویش اور مړ شي دا هیواد به هم په ټوټو ویشل شي. د پاکستان په حق وړاندوینې د مولانا آزاد هغه وړاندوینې چې په 1946 کال کې د پاکستان په حق کړې وې 1901 کال کې رښتیا ثابت شوې. نوموړي د پاکستان په حق ډېرې وړاندوینې کړې. د پاکستان له رامنځته کېدو مخکې نوموړي ویلي و چې دا هیواد به یو موټی پاتې نه شي، د سیاسي مشرتابه پر ځای به پوځیان پکې حکومت کوي، هیواد به تر درنو پورونو لاندې شي او له ګاونډیو هیوادونو سره به د جګړې په وضعیت کې اوسي. مولانا ابوالکلام آزاد خبرداری ورکړی و چې پاکستان کې به شتمن سوداګر ملي شتمنۍ غصب کړي او نړیوال قدرتونه به پرې د نفوذ تپلو هڅې کوي. آزاد هندي مسلمانانو ته مشوره ورکړې وه چې پاکستان ته دې نه کډوال کېږي. د مسلمانانو ته مشوره ورکړې وه چې پاکستان ته د دوی رتلو سره به هندي مسلمانان د پیاوړي کېدو پر ځای کمزوري شي. نوموړي ویلي و هغه وخت لرې نه ده چې پاکستان کې له مخکې میشت خلک به د سیمه ییزې پیژندګلوۍ لپاره راپورته شي او له هند ورغلي خلک به د نابللو میلمنو په توګه وبلل شي.